هر ورور په دې باندې ځان پوه کړي چې اسلامي نظام څه شی دی، د اسلامي نظام حاکم کوم مواصفات لري، کوم حقوق لري، کوم وجایب لري. نو اسلامي نظام هغه نظام ته ویل کېږي چې د نظام اساسات او احکام او فرامین او هدایات دا ټول د شریعت د مصادرو څخه ماخوذ د الله تعالی کتاب، د سید رسول صلی الله علیه وسلم سنت، د مسلمانانو اجماع او قیاس. دغه څلور چې د نظام د فرامینو د قواعدو سرچینه دغه نظام ته وایي اسلامي نظام. یعنی دا نظام چې جوړیږي، نظام خو پر قواعد او پر اساساتو باندې جوړیږي. د نظام قواعد او اساسات چې دغه څلور مصادر څخه هغه نظام ته وایي نظام اسلامي. یو دوهم دا دی نظام اسلامي هغه نظام دی چې د نظام حاکم هغه الله جل جلاله وي. څه فیصلې چې کېږي هغه د الله تعالی د حکم مطابق کېږي. د بل چا د پاره دا واک نه وي چې هغه فیصلې وکړي، هغه تصامیم ونیسي. واک شریعت حاکم. او څوک چې د نظام په راس کې دی هغه مسؤلیت د تنفیذ د احکامو لري. الله پاک جل جلاله فیصله کړې ده اقیموا الصلاة. الله پاک فیصله کړې ده کتب علیکم القتال. الله پاک فیصله کړې ده کتب علیکم القصاص فی القتل. دغه فیصلې چې سوي دي د دې فیصلو د نفاذ دپاره چې څوک کار کوي دا د نظام حاکم دی. هغه به د خدای پاک د طرفه راغلی نظام، راغلی احکام د دې تنفیذ او نفاذ چې کوي دې ته حاکم ویل کېږي. دا د نظام مشر. نو دغه نظام اسلامي بلل کېږي. په کوم نظام کې چې طریقه داسې جوړه نه وه هغه نظام ته د اسلامي نظام نوم نه ورکول کېږي. چې حاکم شریعت نو او د نظام حاکم دا بیا د الله پاک په دغه کې د الله تعالی جل جلاله طرف کې بیا واک نو هغه نظام حاکم نه دی. یعنی که داسې فیصله کولی شوی چې شریعت یو څه وایي دی بل څه وایي. مثلا شریعت وایي چې انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان فاجتنبوه. د شراب حرمت شریعت وایي که د شراب اجازه ورکول نو څه شي حاکم یې؟ تو خو دلته خلیفه راغلی نو خلیفه خو اصل لري، د اصل هدایات معاملې کوي. چې رب جل جلاله یو څه وایي ته بل څه وایي، ته څه شي خلیفه یې؟ دا خلیفتوب به اعتبار نه لري. او د مسلمانانو حاکم هغه که د شریعت نفاذ ته اوږه نه ورکول، ځان یې پر بله خوا باندې وړي، دا حاکم بیا شریع حاکم نه بلل کېږي. نو دا اسلامي نظام سو چې حاکم الله جل جلاله د قوانینو سرچینه شریعت او د نظام چلوونکی هغه د احکامو د تنفیذ مسؤل. دغه نظام ته نظام اسلامي وایي. قدرمنو دوام شی د نظام اسلامي هغه چلوونکی او هغه مسؤل چې احکام نافذوي د دې مسؤلیت نوم بیا امامت دی. امامت خلافت. امامت بیا زموږ استاد عقایدو چې تعریف کړی دي هغه داسې تعریف کړی دی هي ریاست عامه فی امور دین و دنیا نیابتا یا خلافتا عن النبی صلی الله علیه وسلم. دا یو ریاست عامه دی په امور دنیوي کې او په امور دنیوي کې په دواړو کې دا ریاست سپاره شوی دی چاته په شکل د نیابت عن النبی صلی الله علیه وسلم. د اسلامي نظام حاکم د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نائب په امور دینیو کې او په امور دنیوي کې. ځکه نظام خو دواړه امور په غاړه لري، هم به د خلکو دنیا ته متوجه، هم به د خلکو آخرت ته متوجه. او د نظام اسلامي د نور نظامونو سره امتیاز دادي. نور نظامونه تا ته نظم راولي، تا ته امن راولي، ستا د اقتصاد کوشش کوي، ستا د پرمختګ کوشش کوي، خو دا د چارې یوازې او یوازې حصر دي در دنیا پرې. ستا د آخرت په لحاظ هېڅ کار نه کوي. که لمونځ کوې که نه کوې، که روژه نیسې که نه نیسې، که شراب خورې که پرېږدې، په دې چارو دې کار نه لري. آخرت په لحاظ چې تا ته هر څه در پېښېږي. نظام اسلامي خاصه دا ده چې هغه سره ستا د دنیا او د آخرت غم ورسره دی. هم به د دنیا در سموي، هم به د آخرت فکر لري. البته آخرت به در دنیا ورته مهم وي. نو د اسلامي نظام هغه مشري دا مشرتوب ته امامت وایي. امامت عبارت دی د دې څخه چې یو چاته نیابت ورکول سي په امور دنیوي کې او په امور دیني کې. او دغه نیابت خلافت د الله د پیغمبر څخه. د الله پیغمبر چې کومه طریقه چلولې دغه طریقه مخ ته وړي دا امامت. او دغه امام د مسلمانانو شه دی. په امام د مسلمانانو کې بیا شرایط شته. امام د مسلمانانو به مسلماني، کافر د مسلمانانو امام نشي کېدای. ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
کافر ته الله پاک مسلمانانو باندې لار نه دی ګرځولی. امیر د مسلمانانو چې دی په هغه کې به حریت مرئي امیر نشي کېدلی. په امیر د مسلمانانو کې دا دی چې بالغ به وي، ماشوم چې دی هغه امیر نشي کېدلی. په امیر د مسلمانانو کې دا دی چې عقل به لري، لیونی به نه وي، لیونی د مسلمانانو امیر نشي کېدلی. په امیر د مسلمانانو کې دا دی چې هغه شرط افضلیت چې عدالت به وي. فاسق هم امیر کېدای شي، خو افضلیت شرط دا دی چې عدالت په امیر د مسلمانانو کې. دغه شرایط چې په یو چا کې پیدا سوه او بیا انتخاب د ده وسو دې ځای ته ټاکنه یې وسوه، په دغه وخت کې دا د مسلمانانو امیر دی. اوس دا مسله که ښه په جدیت ورته متوجه سي چې دا ټاکنه د مسلمانانو د امیر څنګه کېږي او چې ټاکنه یې وسي بیا حکم څه دی. د مسلمانانو د امیر د ټاکنې دپاره شریعت هغه مشهورې طریقې درې ذکر کړي دي. یو بیعت دی، یو استخلاف دی او یو تغلب دی. بیعت دې ته ویل کېږي چې د اهل الحل والعقد، اهل الحل والعقد دا معنا ده چې هغه پوهان د ټولنې چې په اعتبار د تجربې، په اعتبار د حکمت، په اعتبار د علم دغسې خلک راولاړ سي یو سړي باندې لاس کښېږدي چې ته به د دې ټولنې مشر یې، د دې مسلمانې جامعې مشرتوب به ستا پر غاړه وي. دا ټاکنه یې په دغه شکل باندې کېږي. دغه ټاکنې ته په دغه شکل چې وسي هغه ته وایي بیعت. بیعت معنا دا د بیع څخه ماخوذ دی. په بیع کې مسله داسې چې دکاندار ته درېږې، ته پیسې ورکوې، هغه تا ته یو بوتل غوړي درکوي، هغه تا ته وریجې درکوي، هغه تا ته اوړه درکوي. په بیعت کې دا دوه شیان دي، د یوه طرفه څه سمني، د بل طرفه څه مبیعي. په دغه بیعت کې چې د اهل الحل والعقد د یو چا سره بیعت وکړي، لاس په لاس کې ورکړي او ورته وایي چې ته زموږ امام یې، نو دې سړي څه ورکړه، د ده ته څه غوښتنه ده. دغه اهل الحل والعقد چې دي دا د ټولې مسلمانې جامعې نمایندګان دي. یو سړی چې وطني تجربه لري، یو سړی چې په نظامي امورو پوهېږي، یو سړی چې په حلال او په حرامو پوهېږي، په یو چا کې چې تجربه یې کاري، دا د هغه خالي الذهن مسلمان چې په هیڅ نه پوهېږي دغه نمایندګي کولی شي. نو د ټولې جامعې نمایندګي، د مسلمانې جامعې نمایندګي، دا اهل الحل والعقد، دا متنفذین د قوم، دا علماء کرام، دا قومندانان، دا د ټولې مسلمانې جامعې مثلا افغانستان دی، د دې 40 میلیونه نمایندګي دغه 15 نفره کوي. په دغه وخت کې چې کله بیعت د مسلمانانو د امیر سره کېږي، خو دا بیعت چې ورسره کېږي، د بیعت معنا څه شي ده؟ بذل العهد بالطاعة للامام. دا خپل وعده ورکول چې د دې چې زه ستا اطاعت کوم. ګوره ته مو امیر ټاکلی یې، در اوس عادي سړی دی، دغسې دی لکه زه چې یم، لکه ته چې له کابل شي، خو چې کله دا مسلمانانو لاس په لاس کې ورکړي او دا وعده یې ورسره وکړله چې هم دې اطاعت کوو هم دې خبره منو، راسه زموږ مشکلات ته پر غاړه واخله، هغه یې بیعت قبول کړي چې سمه ده ما ستاسې بیعت قبول کړی دی. دلته دغه عادي سړی بیا ولاړ یې امیرالمؤمنین شو، دا ولاړ یې د مسلمانانو خلیفه شو. پرون چې څه حکم و نن یې بیا هغه حکم نه دی. نو دلته په بیعت کې دوې خبرې دي. د یوې خبرې څخه یوې طرفه سره د دې عامو خلکو سره د طرف نه دا وعده ده چې څه چې امر کوي زه بیا منم، او چې څه چې ویل هغه به اورم. ګوره دا د ټول ملت وعده وي. واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا. که بیا بې اطاعتي کېږي، که بیا سمع نه کېږي، خبره نه اورېده کېږي، الله پاک د بیا مسؤوله کېږي په هغه صورت کې. او د ده د طرف نه بیا څنګه وعده ده؟ د ده د طرف نه دا وعده ده چې زه مو دلته اوس مسؤول وټاکلم، خادم مو وټاکلم، امیر مو وټاکلم، زما بیا دا در سره وعده ده چې کم د نبي صلی الله علیه وسلم وظایف وي، هغه وظایف به ستاسې په مقابل کې ځان جاموم، ستاسې کم حقوق چې هغه به سرته رسوم. په حقوق کې څه شي دي؟ د مسلمانانو حقوق څه شي دي؟ تنفیذ د شریعت به درته کوم، سرحدات به مو در ساتم، عدالت به قایموم، نشر د علم به کوم، محکمه به درته جوړوم، قصاص به نافظوم. بس د شریعت تطبیق چې د زما مسؤلیت شو، زه په دې مکلف یم چې شریعت تطبیق کړم. اوس نو دغه د مسلمانانو امیر او رعیت تاسې دې ته وګورئ. اوس که یو سړی وایي چې امیرالمؤمنین صاحب حکم وکړي چې هغه درته وایي چې وروره نور د دې اجازه نشته چې ته ژیره وخورې، او یا درته وایي چې د دې اجازه نشته چې ته پر مسلمانانو ظلم وکړې، یو مسؤل ته وایي. که یو څوک یې نه عملي کوي، په خپل ګریوان کې دې وګوري چې ما خو د دې مسلمان سره دا عهد کړی دی، دا مې وعده ورسره کړې ده چې ته څه راته وایې هغه به زه عملي کوم. نو اوس ولې پر خپل وعده نه ولاړ چې هغه درته وایي دا مه کوه، ته پر هغه لار باندې روان یې.
او که د مسلمانانو امیر بیا داسې وکړي چې قصاص نه نافظوي، سرحد نه ساتي، امن نه راولي، نشر د علم نه کوي، بیا ملت هم ملامت دی چې ته امیر صاحب د څه دپاره ما ټاکلی؟ ستا ټاکنه خو د دې دپاره نه ده چې ته پر موږ قومنداني وکړې، ته خو د دې ملت دپاره یو خادم ټاکل سوی، انتخاب سوی، نو ستا دپاره خو په کار دا ده چې ته د الله د پیغمبر ټول وظایف عملي کړي. نو دلته دا دوه مکلفیات راغله. نو د مسلمانانو امیر چې دی هغه واجبات لري، هغه وظایف لري، هغه حقوق لري. د مسلمانانو د امیر حقوق دا دي چې کله درته ضرورت سو نصرت به یې کوې، چې کله یې خبره درته وکړله اطاعت به یې کوې، چې کله یې خبره درته وکړه اورې به، او دا در باندې لازمه ده چې د مسلمانانو د امیر احترام به کوې. السلطان ذل الله فی الارض، پیغمبر علیه السلام وایي امیر د مسلمانانو چې دی دا د خدای پاک سایه ده په مخلوق کې. کله چې په یو وخت کې په یو نظام کې په یو مملکت کې پاچایي او عادل پاچایي د خلکو حقوق ساتي، خلک نه قتل کیږي، امن قایمي، د حق حقدار ته رسیږي، نو تر دغه غټ استراحت مسلمانانو ته چیرې؟ یو مسلمان چې په سخته ګرمۍ کې په 45 درجې ګرمۍ کې ته د ګرمۍ سره ایسته کې سایې ته یې ودرې او دا ګرمي یې محو سي، څومره به خوشحالي. د ښه حاکم، د مسلمان حاکم، د عادل حاکم د ملت په شان کې مثال داسې دی لکه دغه د الله پاک د رحمت سایه په دې ملت باندې. خو د دې سلطان په باره کې د الله پیغمبر فرمایي من اکرمه اکرمه الله ومن اهانه اهانه الله. که چا اکرام وکړي الله پاک جل جلاله به د دې اکرام وکړي، او که چا اهانت وکړي نو بیا به الله پاک د سپک کړي. تاسې ګورئ په دې باندې سر خلاص کړي. زما او ستا چې یو کارمند دي، زما او ستا یو مزدور، دغه مزدور کارمند چې یو څوک یې بې عزته کړي، یو څوک په سپکه ورته وګوري، زما او ستا خوا نه بدېږي؟ دغه څوک چې د رب جل جلاله خلیفه دی، د الله د پیغمبر خلیفه دی، چې ته اهانت وکړې الله پاک در څخه خفه کېږي، د الله پیغمبر خفه کېږي. الله پاک چې موږ د دې حالت څخه وساتي.